پیغمبر علیه السلام مبارک فرمایي چې تاسو کله د چا سره یاري او دوستي کوئ د چا سره کښېنستلې په واده کې په سفر کې په حج کې په عمره کې په تبلیغ کې په جهاد کې نو اول پوښتنه ځینې وکړه ستا نوم ما نوم پلانی ستا د بابا نوم د بابا نوم یې پلانی دی د کوم خاندان کومې قبیلې سره تعلق لري ولا د پلانی قبیلې سره تعلق لري ترمذي حدیث دی نو څه فایده کوي دا خبرې د الله رسول فرمایي ستاسو دوستي په دې خبرو ټینګېږي ستاسو دوستي په دې خبرو ټینګېږي ولې ډېر داسې انسانان ستا هغه خپل قوم هم نه ورمعلومېږي په قوم څوک یې ولا ته زما قوم څه کوې پیغمبر علیه السلام وایي د چا سره یاري کوې قوم یې معلوم که نسب یې معلوم که خاندان یې معلوم که د خاندان چې کوم مطلب خویونه دي هغه معلوم که یو سړی کله کله په مجلس کې ناست داسې خبره وکړي چې په دغه مجلس کې هغه خاندان خلک هم ناست په اخر کې یا زه معافي غواړم د چا ولې پوښتنه کړې وای نو د محمد رسول الله په قول یې کړې وای دا رسوایي راتلله په مجلس کې یاران دوستان دي جنګ جوړ شي ولې دا پلاني قوم ته بد ووایي پلاني خاندان ته بد وایي زه د هغه خاندانه څه یم چې دلته یم زورور دی هغه وایي ومې ویل نو بس ومې ویل سر راوغورځېدل اول به پوښتنه کوي بیا به د هر خاندان خپل فکر دی خپل سوچ دی خپله لاره ده پر هغه لاره به ورسره ځې پر هغه فکر به ورسره ځې صحیح سلوک پیغمبر علیه الصلاة والسلام فرمایي وایي المرء علی دین خلیله هر سړی د خپل یار پر مذهب دی هر سړی د یار پر دین دی چې ستا یار څوک و که ته څوک دا معلومه چې د پلانی څنګه سړی دی ملګری وګوره چرسیان دي ولا خو به دی هم چرسي هیروینیان دي دی به هم د هغه غله دي دی به هم ګورې غل د غله سره چرسي د چرسي سره هیرویني د هیرویني سره شرابي د شرابي سره بیا تجاران په خپلو کې سره راواخ هغه چیز کوي هغه شناخت سره کوي او د الله رسول فرمایي چې ښه ملګری داسې دی لکه د خوشبو دکان د بخاري حدیث دی ورلې یا خو به خوشبو جن رانیسې یا به دی څه عطر در ولګوي یا به بوی جنې واخلې بېکاره ملګری داسې دی لکه د کویلې او د سکرو دکان لره ورلې یا خو به جن رانسې یا به مطلب بوی جنې واخلې یا به دا یې ورسره ونښلې چې راوځي کپړې مپړې به دې هم خرابې شوي حضرت عمر فاروق فرمایي که په یاري باندې خوند کوې که یاري تر پایه رسوې نو دا درې خبرې خپلې کا اوله خبره دا د سلام د خپله جانب ورته کوه السلام علیکم دویمه خبره دا ده په هغه نامه ورته وایه چې په کوم نامه دی خوشحاله کېږي درېیمه خبره دا ده چې کله مجلس ته رالی څه سره وشوره ځای ورکوه دغه درې خبرې به ستا د یار په زړه کې څه پیدا کړي ستا مقام او ستا وقار پیدا کړي خیر عزیزانو الله پاک دې موږ سړي کړي الله دې موږ مسلمانان کړي الله دې پر هغه لاره برابر کړي چې الله او رسول راته ویلي دي الله پاک دې خپل احکامات د محمد رسول الله مبارک طریقې را نصیب کړي الله دې ویل اورېدل قبول منظور وګرځوي الله دې پر دې تورو موږ ته مرګ راکړي چې موږ مرو دا ووایي لا اله الا الله محمد